بسم الله الرحمن الرحيم. زمون انن په ایڈوانس لیول فرسٹ کلاس ته په دې کې به مونږ ګورو چې فلمورا مزید مونږ لا نور کم داسې فیسیلیټی راکړي چې هغې نه مونږ مزید نور فایده هم اغستی شو، چې څنګه مونږ په دې کې په لاسټ کلاسز کې خبر کړی وه چې په دې کې مونږ ویډیو کټ کولی شو او ټیکسټ پہ هغې ویډیو د پاسه راوستی شو، ټرانزیکشن فلټرز، سپلیټ سکرینز آپشنز چې کوم دا مونږ ټول کړي وو چې دا مونږ کولی شو. خو اوس به مونږ په دې کې ګورو چې مونږ سره مزید په ایڈوانس لیول دی کې کم کم آپشنز دي. په دې کې چې کله مونږ فلمورا دغه سافټویر اوپن کو نو په دې کې مونږ سره که تاسو وګورئ ټو بټنز راشي، په دې کې یو امپورټ دی او بل ریکارډ. په دې ریکارډ چې کله مونږ کلیک کو نو مونږ سره یو ډراپ ډاون کولو شي، په دې کې ټو تھری آپشنز دی، ریکارډ فرام ویب کیم، ریکارډ پی سی سکرین، ریکارډ وایس سکرین، وایس ریکارډنګ. نو فرسٹ آپشن په دې کې ریکارډ فرام ویب کیم، دا کم ټایم مونږ یوز کولی شو چې کله مونږ سره سیستم ته ایکسټرنل یا انټرنل په دې کې کیمره کله لګېدلې ویب کیم ورته کنیکټ وي، په دې ما کلیک وکړلو نو تاسو سره دلته د دې یو ریکارډنګ سټارټ شي چې هغه ریکارډنګ د فرنٹ آف کیمره چې کم تاسو کم ریکارډنګ کې یا ایکټنګ کې هغه ریکارډ کیږي سره د ویډیو. حالانکه دلته ما په ویډیو باندې کلیک وکړلو نو تاسو وګورئ ویډیو به مونږ سره سٹارټ شي، چونکه ما سره دلته ویب کیم نه دی کنیکټو نو په دې وجه باندې تاسو ته بلیک سکرین ښکاری. چې کله تاسو سره ویب کیم کنیکټ سیستم ته یا دی کې خپل کیمرې لیپ ټاپ کې نو تاسو هغه ټایم دا ویډیو ریکارډ کولی شئ. چې کله دا ریکارډنګ تاسو خپل کمپلیټ کړئ نو بیا تاسو په اوکے بٹن باندې چې کله کلیک اوکے نو دلته تاسو وګورئ دا ویډیو به سیف شي او مونږ سره دغه ویډیو چې کوم ده دا به مونږ سره دلته د میډیا چې کوم ایریا ده هغه ځای ته دغه ویډیو مونږ سره راغله. زه دا ویډیو ایډ ټو پروجیکټ کوم، نو دغه ما ایډ ټو پروجیکټ وکړله تاسو وګورئ زه دا پلے کوم تاسو ته بقاعدہ هغه ویډیو چونکه مونږ سره کیم نه دی کنیکټ نو هغه ځکه بلیک سکرین تاسو ته ښکاري. نو د دې خو یو دا فایده ده چې کله هم تاسو د ځان نه ویډیو کوي او خپل مطلب تاسو هغه ویډیو تاسو یو پریزنټیشن تاسو تیار کړی هغه پریزنټیشن تاسو پریزنٹ کوي یا بل داسې نیوز تاسو مطلب یو رپورټنګ تاسو څه کوي نو هغه ټایم تاسو د دې نه په د دې ریکارډ فرام ویب کیم په ذریعه باندې تاسو ویډیو اوکے نو هغه دلته راشي. اوس په دې ویډیو کې مزید تاسو چینل دپاره تاسو ویډیو کړله نو هغه ویډیو تاسو مزید په دې باندې ټیکسټ راوستلی شئ، ستاسو د چینل چې کوم نیم دی سبسکرایب پہ لے کے شیئر پہ لے کے چې هر څه تاسو ټیکسټ پہ لے کے هغه پہ راوستلی شئ دلته. نیکسٹ چې کوم بهترین بیسٹ آپشن چې کوم دی ریکارډ پی سی سکرین. مونږ چې کله پریزنٹیشن تیارو یا داسې ٹیوٹوریلز سافٹویئر ایکسپلین مونږ ایکسپلین کوو نو هغه ټایم مونږ د کمپیوټر دپاره مونږ سره یو سکرین ریکارډر راځي. نو هغه مونږ که تاسو زیات لیدلی وي سکرین ریکارډر مونږ انسټال کو نو په هغې کې بیا مونږ سره هغه سکرین ریکارډر یو خو رجسٹر نه وي، نو چې رجسٹر نه وي په هغې کې د کمې کمپنۍ چې کوم هغه سافټویر وي سکرین ریکارډر نو په هغې کې یو واټر مارک راځي، په هغه واټر مارک کې د هغې کمپنۍ نیم وي. نو مونږ دا نه بیټر نه فیل کوو چې یاره مونږ غواړو چې دا نه راځي، نو هغه آپشن په دې کې هم شته چې یاره بغیر د واټر مارک دلته ته د خپل سیستم سکرین ریکارډنګ کولی شي.
زما چې سونه ویډیوز دي ریکارډ کوم هغه ټول ما په دې فلمورا چې کوم سکرین ریکارډر دی په هغې باندې دغه ویډیو زه کوم بغیر د واټر مارک. بله فایده دا ده چې کله زه ویډیو ریکارډ کوم هغه اتوماتیکلی ما ته دغه ایریا ته اتوماتیکلی اپلوډ شي ویډیو. نو چې اپلوډ شي نو هغې کې زه مزید چې کم ایډیټنګ دی هغه پکې وکړم، وایس کې ایډیټنګ وکړم یا ټیکسټ پہ راولم یا فلټر